خبری دی پدی حالتو کی دا خلق دا اللہ نا نیریگی او خپکی گئے مولا خو بالکل نیریگی مولا سے پدی وقت کی بدعات خرافات دروغگوئی پرے نہ خودا دی مولا ظالم خلق نور پہ حیبت اختکرل نور تباہ کرل دی ظالم یلے شاب یا زانو نہ ہوکے یو غوغاش و قیامت راغے بے وقت آزانونا چی خلق واوریدل نو دو بجو پورے رابطی وی آخر ما موبائل بند چاچا تب اس تسلی ورکو زنانو جڑل معشومانو جڑل دا بس وقت تیر شوی پدی باندې ولی د دې وبا د پاره علاج دا دی چې اذانونه وکړي جمعتونو کې لوډ سپیکرو باندې اذانونه وکړي کوټو په سرونو خېږي اذانونه کې دی مولا ظالم دروغ ویلي دا علاج نه دی قطعا دا علاج نه دی کدی وی حواله ورکړي د حدیث ویلې دروغ ویلي دي اول د حدیث په سند ز کلام نه کوم چې حدیث کم یو ویلي خو که حدیث دے هم نو د موز د پارا د آزان دے چی موز د پارا آزان کیگی نو شیطان پی تختی بعضی علماء لیکلی دی چی دا مباح دی بعضی علماء لیکلی دی چی دا مباح دی مباح کار تاوی چی پا کولو کی ثواب نہیں پا نہ کولو کی عذاب نہیں جائز کار خو مباح الذي چی کلا دا بطور ذکر و بطور عمل بھی اذان بطور ذکر و بطور عمل دا مانا دا چی دیل دی یو وقت ٹاکنا نکیگی چی پفلانی ٹیم بدا ازانو نٹول کئی او لوڈ سپیکری بدا دی دا پارا نی استعمالی گی دا ذکر دے دا عمل دے دعا دا اذان الفاظ و کلمات دا بہترین اذکار دی زان زان لازانو کے کینے او دید پارا محدود عدد مقررل چی یولس پیری و دا کوٹی پسر باندی آزانو نا کوئی اکثر علماء حق پرست مفتیانو لیکلی دا بدعت دے دا بدعت دے اس دی پا بدعت عذاب نزان بچ کی بدعت بانے خو عذابو نا زیادی گی خو کچا مباہم لیکلی دی نو بطور ذکر بطور عمل بطور اعلام نا اعلان نا چی توخی جاو لوڈ سپیکرو لگاو چغی وہا ذکر خسان لپٹ پٹ کوئے کر ام مباح پدی طریقہ چی پدی وقت کی نو چلو بیا چالی کلی دی چی مستحب کمی فرضی طریقی دی کم صحیح لارا داغا نہیں اختیاری او د شیطان وسوسه و چرته یو انسی شیطان پکې ویلی چې لس بجې به بانګونی نو ټول اخته شول دا جوهلا دغه من جړه جاړو چې جمعتونو کې ټیکادار او اجارهدار علما نه دي دیم نه پوهیږي د الله په دین نه د الله د حبیب نه دا طریقه ثابت ده نه د صحابو نه ثابت ده صحابو په دور کې وبا راغلی د طاعون راغلی په شام کې پاتلسم کال د هجرت د عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ دور د کړه به دا عمل کړ دا بالکل غیر شرعی عمل دی کچا ورته مباح ویلی دي نو د پاره د ذکر او د عمل انفرادن مباح ورته ویلی چلو کرو افوا خورا دا ما شمانو زنانو جڑل سلگے والی جی سچل کی گی او سوشو ولی کی گی اسی خلق پریشانو نورم پریشانا شو دا اللہ بندگانو دا اللہ مخلوق ما پریشانا کوئے خپلی دکاندارے دا چمکاولو دا پارا چی مولا سے بس دا آفت نا دا بچاو دا پارا لارا او خولا بانگو نوائے دا بانگ پا کلمات و عقیدہ برابر کا مشرک ہوئے چی دا توحید دا کلمات دی توحید و مانا چاویلی نبی علیہ السلام پا خوب کی لی دلے دے قرآن کی زماوی اختدی اغا پوبو کی واچوی اغا سکے اغا دا دی وائرس علاج دی دروغ وائے دروغ وائے اللہ دا حبیب دا گیری یا دا سر مبارک وی اختستا پا قرآن کی دا کم زین راغی دروغ وائے دوکور کے خلقو
نور پریشانی زیاده شو. اور قرآن وی والمرجفون فی المدینه، دا د منافقانو کار دی. منافقان دی چې درو خبرې خوري د دې دجالی آلی په ذریعہ